دهم دی لوبو لپاره د افغانستان د کرکټ بورډ د چمتوالي په حق له د کرکټ بورډ د غوړوي د کمیټې مشر اسد الله خان صاحب سره خبرې کوم چې دا شیبه د سکایپ لاره را سره مل شوې ده. خان صاحب پروګرام ته په خیر راغلی، ډیره مننه کوم ستاسو د وخت نه. لومړی خو د همدی لوبو په حق له چې د پاکستان سره کیږي لګ معلومات راکړي، دا کله پیل کیږي او ستاسو آمادګی څنګه روان دي؟ د دیمور اولین لوبه چې د 22 پخ او دریم په شپږم باندې د اولی دوه لوبې چې د په همن ټوټا کې دي ماشاءالله د مونږ د ټیم په جوړولو او د لوبو پروسه ډېره ښه روانه ده تر ازر وخته پورې. نو موږ نورم کوشش کوو چې پر سره یو بل اپورچونټي دغه د پاکستان لپاره هم یو بهترین مراحل نو ورسره کوم ستونزې سبا پخوا وي، یعنی موږ به لوبې ډېرې کمی وي یا به مداخله وي په سلیکشن کې، نو په خوشبختانه دا شیان اوس پکې نشته او کرکټ بورډ افغانستان کرکټ بورډ ډېرې لوبې د افغانستان د ټیم لپاره برابرې کړې وي یا د ایف ټی پی لخوا نه د آی سی سی برابرې کړې وي. نو د وو ټولو ته په کتلو سره تمرینات نو کوچینګ سټاف ته او دا نورو ته یو ډېر بهترین موقع په لاس ورغلی چې تر څو دوی بهترین ټیم جوړي او ایشیا کپ ته یا ورلډ کپ ته تیاروي. بله اسد الله خان صاحب، د پاکستان سکواد قوي ښکاري. پاکستان د دې لوبو لپاره یعنی قوي سکواد اعلان کړی، د دې سکواد په هکله ستاسو نظر څه دی؟ پاکستان تقریبا 8 یا 10 کسان بالرانی انتخاب کړي، دا ولې دوی د افغانستان د بالرانو څخه ویره لري که څنګه؟ بلکل کتا شي دواړه ټیمونه وګوري په دواړو کې یو ډېر ښه بولینګ اٹیک ده او د ما په اند د دواړو د بیټسمنانو بدل ته معلومات کیږي چې کوم بیټنګ لائن اپ چې دا ټیم ته میچ ګټلای شي. لکه تاسو د پاکستان بولینګ لائن اپ وګوري او د بیا د افغانستان د هغوی نه هم خطرناک بولینګ لائن اپ ده، دوی د موږ د بولینګ نه هم ډېره زیاته ویره لري. نو کوشش به کوو چې د موږ کوچنګ سټاف تیرو یو نیمو کالو نه د موږ په بیټنګ باندې څومره کار کړی ده، د موږ په بولینګ باندې څومره کار کړی ده، د موږ په فیلډنګ باندې څومره کار کړی ده. نو په ډېرو ځایونو کې موږ هغه خالی ګاوې فیل کړې دي او د موږ سره یو ښه اپورچونیټي د پاکستان ده. لکه ما چې مخکې وویل پاکستان سره لوبه ده چې کپته ورسېږي او بیا ورلډ کپته ورسېږي. بله بله خبره دا چې خان صاحب دا لوبې چې د 2023 کال نړیوال جام سیالیو ته د غوروي د پړوي لوبې وي باید په 2023 کال کې شوی وای، خو پاکستان وزنډولې. ولې؟ د ما فکر سره دوی د خپل نور مسابقې هم درلودلې او دا میچونه کېدای شي دې وخت ته را رسول چې تر څو دوی هم ښه پریکټس وکړي ورلډ کپ ته. نو د ما په فکر سره دوی به هم دغه ته کتلي چې تر څو ورلډ کپ رانږدې کېږي دوی زیاتې نه زیاتې لوبې ون ډے وکړي چې تر څو دوی هم ورلډ کپ ته یا ایشیا کپ کې لوبې ترسره کړي. اوس همدا پوښتنه مې مطرح کوله چې ممکن پاکستان دا کار د دې لپاره هم کړی چې آسیا کپ ته ځان برابر کړي، خو بیا د دې څخه افغانستان څخه یعنی څه ګټې رسېږي؟ افغانستان ټیم د دې نه څه ګټه اخلي؟ بلکل د افغانستان هم د عمر ګټې دي لکه څومره چې د پاکستان ګټې دي، چې تر څو موږ مخکې هم ایشیا کپ دا او نړیوال جام دا. نو د موږ لپاره هم په دې کال کې موږ ډېرې زیاتې لوبې وکړې، ډېرې ښې لوبې مو وکړې. همدغسې مو های پرفارمنس کیمپونه وکړل، د کوچ په خوښه باندې، د مینجمنټ په خوښه باندې، چې تر څو موږ یو بهترین سکواډ وروزو چې تر څو دی په ایشیا کپ کې یا په ورلډ کپ کې چې زموږ کوم هدف د ورلډ کپ هغه ته ښه ټیم جوړ کړو او ښه وځلي. خان صاحب، د دې لوبو لپاره د افغان لوبغاړو روحیه څنګه تاسو ارزوئ؟ دوی اوس په څه وضعیت کې دي؟ ټول ټیم وګړو ډېر ښه مورال سره لاړ، ځکه چې موږ په بنگلاديش کې خېلو به وکړې، موږ په اگر چې په سریلانکا کې ډېر خېلو به نه وکړې خو میچ ماته وګاټو. د سریلانکا په هوم او باندې چې دوی په خپل خوخه پچونه جوړ کړی وو، بنگلاديش هم چونان چې دوی په خپل خوخه پچونه جوړ کړی وو، چې
نو په باندې چې د مونږ ټیم دومره خو وځي دوه نو ان شاء الله زه فکر کوم کرکټ د شي لوبه د چې هر څوک میچ ګټلای شي په هر کنډیشن کې نو بیا هم د خپل ټیم مورال ته په کتو سره د خپل ټیم پرفارمنس ته په کتو سره دې د کمبینیشن ته په کتو سره زه فکر کوم چې مونږ ډیر ښه تیار یو او ان شاء الله د مونږ لوبغاړي به هم ښه پرفارمنس د دې بس ورسته شیبو تر سیګو خان صاحب کپلان ټکو راته وای چې د دې لوبو کوربه افغانستان دی خو په سریلانکا کې تر سره کیږي ولې آیا دا په اماراتو کې باید نه وای شوی ما بالکل وانه خبره مې دا مالک لاندې راته وای چې د دې لوبو کوربه افغانستان دی خو په سریلانکا کې تر سره کیږي آیا دا په اماراتو کې نه وای شوی باید ا دوم راو چې د سریلانکا کې دا نو د ما په اند موږ ته سریلانکا ګټه کوي او هم هم د اماراتو کې کوم ایشیا کپ نشته چې په سریلانکا کې دا نو موږ ته ګټه سریلانکا کوي تب دوم راوند ته موږ ورسې ګو ان شاء الله نو موږ به التا ډیر د هوا سره بلد یو او میچونه به موږ کړی وي ډیر مننه کوم د اسد الله خان صاحب د افغانستان د کرکټ بورډ د غوروی د کمیټې مشر کور مو ودان په خیر وسئ